دلته پر سټیج باندې ناس زموږ د پی ټی ایم ډېر تکړه مبارزین ملګري نور مشران او د پی ټی ایم د کراچی د ټولو ملګرو شکریا ادا کوم. بالخصوص د کراچی د پښتون تحفظ مومنټ د ټولو ملګرو دا څه ارګنایزین باډیانې چې جوړې شوي دي چې په دا شاک وخت کې او په دې ګړبړ حالات کې چې موږ تی ته معلومه ده په دا درې څلور ورځې کې دومره سخت کمپین چاندا او بیا هغه د محمد شیر مسعود خبره چې موږ تازیتي غونډه جوړه کړې وه ستاسو په همت دا نن یو غټه جلسه جوړه شوه نو آفرین وایم. خو سره دا یوه خبره کوم که چیرې موږ په کراچي کې موږ پښتانه دغه رقم په اتحاد او په اتفاق وو زه په ایمان دا درته وایم چې جایزه خبرې خو پرېږده په کراچي کې به دا ریاستي ادارې دا صوبایي ګورنمنټ د پښتانه کام ناجایزه خبرې هم مني. نو عزیزانو مجلس مختصره کوم د ارمان شهید اول تلین دی د نقیب شهید دویم تلین دی دوه کاله یې پوره شو. نقیب شهید پلار مرحوم محمد خان لالا دغه ارمان ګور له د ځانه سره یوړی کوم وعدې چې د ده سره د وخته حکومت او د پاکستان چیف آف آرمی سټاف باجوه صاحب پخپله کړی و چې د نقیب شهید بچان باجوه صاحب پخپل غیږ کې کینولی وو او د مرحوم محمد خان لالا سره یې دا وعده کړې وه چې تا ته به زه انصاف درکوم. او انصاف موږ ولیدی انصاف دا وسو چې اوس راوانول خو زه گرفتاری پرېږده دا خو ډېره لیرې خبره ده اوس یې باقاعده درخواست ورکړی دی وای ما یو واره بیا په پولیسو کې برتی دی زه د کوم نور خدمت کول غواړم. او دا د منصوبې تحت هره ورځ پر ټی وي چینلانو د روانول انټرویو او دی دا د دې باور کوشش کوي کوشش کوي پر ټی وي چینلانو وای نقیب شهید دهشتګرد ما صحیح کار کړ. نو که دا د خبره حقیقت ده که د روانور خبره حقیقت ده بیا د نقیب شهید په جنازه کې فوجي میجرانو کرنلانو څه کول چې دوی شرکت کوي بیا د دهشتګرد په جنازه کې فوجي میجرانو کرنلانو څه کول بیا د دهشتګرد فاتحې لاسي باجوه څله ورتلی بیا د دهشتګرد پلار ته تا کور ولې په توپک کې ورکوي باجوه صاحب دا خو د دهشتګرد پلار و. نو که نقیب شهید بیا شهید دی بیا نو روانور په کار دی دهشتګرد نو خلک بیا په جیلو کې کښېنوي پر ټی وي چینلانو یې نه کښېنوي. خو بیا دویمه خبره ارمان شهید سرعام ټول پاکستان ولیدی چې سپي اتاو رحمان په سپینه ورځ په سرعام بازار کې د کلاشینکو په کنداغو واهی شهید یې کړي بیا ټول پښتون کام راولاړ شو راپاڅېدی درې میاشتې اف آی آر نه کاتېدی درې میاشتې بیا په څه مشکلاتو زموږ پښتانه نمایندګانو په سینټ کې چا په قومي اسمبلۍ کې ولس پر روډو په احتجاج د ډېر احتجاج بعد بیا اف آی آر کاټ شو نن میاشتې دغه اف آی آر کېږي د یوه منټ دپاره ناد کړۍ لګېدلی دي ناد حالت ته پېښ شوی خور سرتور سر وړانګه لوړی په ټول پاکستان کې نارې وهي چیغې وهي چې زما د ورور قاتل دې ګرفتاره شي او ریاست او حکومت څه وکړو دغه شی یې ورسره وکړو چې هغه یې سپي اتاو رحمان ته یې لږ ترقي ورکړه نور اوس یو طرف ته ریاست دا سوال کوي دا خبرې کوي
وای وای دا د ادارو مخالفین دی مشی پی ټی ایم پښتون کام دا د ملک مخالفین دی دا عین منی ادارې نه منی فوج ته کنځلې کوي تر ننه پورې فوج ته چا شکنځا نه ده کړې پاکستان ته چا شکنځا نه ده کړې او دوی یو سوال کوي وایي تاسو پاکستان زنده‌آباد ولې نه وایاست ولې مو نه دي ویلي موږ وایو پاکستان زنده‌آباد د پاکستان فوج زنده‌آباد مګر کوم فوج کوم پاکستان هغه پاکستان چې زما امور خور ته هم په هغه نظر ګوري کوم چې د یو پنجابي کرنیل جرنیل خور مور ته په کوم نظر ګوري زما د پلار هم هغه عزت او مقام وي کوم چې د یو پنجابي وکیل یا د جج د مور د پلار دلته خو داسې کېږي په پنجاب کې یو ماشومې زینبي سره ماشومه بچی وه دا په پاکستان کې دا رواج بیخي ډېر سوی دی یوه د دې ماشومو سره ډېره بې ادبي ما بدکاري وشوه بیا یې شهیده کړه مړه یې کړه ټول میډیا پاکستان پر یوه پښه ولاړ وو په کراچي کې دا مفتي طاهر صاحب په جیل کې کوم یې ښکنځل کوم ښکنځل چې وه ده ته سوي دي بیا زه څنګه ووایم چې پاکستان زنده آباد پښتون څنګه وای دا هغه ورځې ومېرېږه که دا پښتون هغه بله ناره شروع کړم د زرداري والا چینه کپې که بیا زه کپې نارې ولګېده هغه وخت اوس خو خالي موږ زنده آباد نه وای نیس وایې په څال کې وایه چې په خړکمر کې ته پر ما تکان کوې فایرین کوې څوارله شهیدان په درزونو زخمیان بیا به یې پایر پر علي وزیر و پر محسن کاکېږي دا به د خیسور کې ته زما د ماشوم په کور ننوځې زما خور و مور ته به په سپک نظر ګورې او په فورجي په فوجي وردۍ کې بیا دې دا ښځې زه به زنده آباد وایم بیا به ته په مومندو ایجنسۍ کې بیا په وردۍ کې په زور په کور ننوځې بیا به ته زما ځوانان شهیدان کوې ورکوې بې بې عزته کوې بې په دې کراچي کې څه حال وو او یوه خبره بله ده اوس بیا هغه زوړ سیستم په کراچي کې شروع سوی دی هغه د ملیر زیلې دا ملګري ناست دي چش دی نوراني دی کاروباني دی څه بلا ایس پي دا هم اوس د روانور چلونه شروع کړي دي طاهر مورانی دا هغه دی که هغه وخت پی ټی ایم نه وو هغه وخت پښتون په اتفاق نه وو چې روانور بدماشي کوله اوس یې ستا پلار نه شي کولی ستا پلار به د ماشي نه شي کولی اوس چې ته به اوس پښتانه هغه رقم څنګه یې بې ادبي ما په هغه رقم بې ذلیله یې خبرې بیخي ډېرې دي وخت هم ناوخته دی بی بی صاحبا بوت ما پی چاہتا ہوں میرا اردو کا گرائمر بھی بابت لالا کا اردو جیسا ہے میرا اردو بابت لالا کا اردو سے میں بوت ما پی چاہتا ہوں صرف آپ کے لئے تو ایک ہمارے بھائیوں نے منظور پشتین کا چادر لے کر آیا جو ابھی آپ کو تحفے میں دیں گے اور دوسری بات آپ نے کراچی میں پی ٹی ایم کے ساتھ چلنے کا وعدہ کیا ہم بھی پشتون ہیں انشاءاللہ نہ ملک کے خلاف ہے نہ اداروں کے خلاف ہے نہ کسی مذہبی یا سیاسی جماعتوں کے خلاف ہے صرف ایک بات کرتے ہیں جو ظلم کرے گا چاہے وہ میجر ہو کرنل ہو عدلیہ ہو سیاسی جماعت ہو یا بی بی صاحبہ پھر آپ ہی کیوں نہ ہو پھر ہم مخالف کیوں ہیں انشاءاللہ بہت بہترین ساتھ ہے کراچی میں آپ نے تو اور بھی ہمارے پشتونوں کا ایک تاریخ بیان کیا ہے کہ ہم عرب کی اولاد ہیں یہ پہلے تو معلوم نہیں تھے یا کتا غاب و خوشحال ہی مشخو بہرحال صحیح ہم لوگ بھی ہمارے سندھی ہمارے بھائی ہیں تمام ہمارے بھائی ہیں بہترین سٹارٹ ہے یہاں سے لیں گے جو بھی ظلم کرے گا کراچی میں اور ظلم ہمارے ہی ساتھ پشتونوں کے ساتھ ہو رہی ہے میں آپ کو بہت سادہ دو تین مثالیں دیتا ہوں یہ
من سپراویت اف دبلیو او پیسا ندینه بطن ندینه تی تین پشتونو کو شهید کیا تین پشتونو دو تلوار پی پھر اسی طرح یہ گڑبڑ بنی تھی ہمارے پشتون کو کسی نے شہید کیا وہ خود تھانے میں گیا پستول اور گاڑی اس ایچ او کے سامنے رکھا کہ یہ قتل میں نے کیا اس ایچ او نے اس کو اسی ٹائم چھوڑ دیا یہ تو ہماری پی ٹی ایم کی برکت سے وہ پھر گرفتار ہوا اسی طرح اور چلتا رہتا ہے ایک اور خطرناک بات کل عوامی نیشنل پارٹی کے جنرل سیکرٹری یونس بنیری پہ قاتلانہ حملہ ہوا جو ہم شدید الفاظ میں پی ٹی ایم یہ برا حال اس کی مذمت کرتا ہے افواہ یہ آ رہی ہے کہ یونس بنیری کو کہا گیا کہ آپ یہ الزام پی ٹی ایم پہ لگا دو یونس بنیری ہمارے بھائی ان پی ہماری ہی پشتونوں کی پارٹی ہے وہ کبھی بھی ایسی غلطی نہیں کرتا ہے مگر ایک بات ان کو بتانا چاہتے ہیں جو لوگ ان کو یہ کہہ رہے کہ ہم یہ کام نہیں کر سکتے اگر ہم یہ کام کر سکتے تو راو انور انشاءاللہ چینل پہ نہیں بیٹھ سکتا انٹرویو نہیں دیکھ سکتا ہم نہیں کر سکتا نو عزیزانو ہمت پکو دلتا دو درے مشرانو چی وینائیں ہوشتے دو درے زمان شاعرانو چی شیرونا دا وقت کمی دا وجی بخشن غوارو دا ہو سماتی غوارو پر مخبہ ہم انشاءاللہ دا غسی حمد کو وہ زخبر وینا پر دا یو شیر خلاص ہم وائی پشتانے کخبل حالات بدلول غواری پشتانے کخبل حالات بدلول غواری دا زارے بطان بطول نرول غواری او انقلاب تشی دخلی خبری ندی سم پس روینو کی خپل ځان لمول غواړي